السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کلان فیس بک پیج یوٹیوب چینل باندې تاسو ته پر ریکارڈنگ کوو دی خیر سره هدا دی محمد بکاس دی محمد یاسین د دیزبی نن دی ډولې پروګرام نه دی خیر سره خلیل پټه کوټلی کلان صلی الله علیه په خیر سره وکي دا ویډیو تاسو ته پر کوو ویډیو لایک کی مخکې شیر کی بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ایډولی کوټلی کلان چې سمه هم فالوور دي سمره هم مینول دي ټول ته مینې خلوص ډک ډک سلامونه چې چې ته هم یې په دنیا په اړ یو ګټ کې الله پاک مو جو بوده خوشاله او ویدانه لره مو ملګری ټول رخون شوی دي ماشاءالله امامد وکاس اور پی گینگو ول محمد یاسین ٹٹار خیل خلیل پٹی ننی ودا پروگرام دے انشاءاللہ بونگون شوی دی موش پشین منزن آباد بروانگی بوی کوٹلی خور تا بسو او آغا تا با لکه ڈولے کے با آغا بانی سو بس اللہ دی عرص پا خیر بانی ہو کی اللہ پاکتی دے دو زندگی چکم سپار روان دے دو دے و تا مبارک کی و بختوار دے و تا کی دو بس طول ملگری شپوی تی پاک بانی رغلی دی ایتو هم مشه ډیره شکریا ده کو وید مراده چې ته په دمه لند تنگ وخت کې خپل قیمتي وخت او دې زه ته زون حاضر کی او مسافر او ته اکلی خوشی حقیقي او خیراتونه او هر څه هغه او ته شی او کیشن او ته شی نو بس ډیره مهرباني الله پاک دې ته هم دې خبرې اجر دیر کی نور ملګری هم نوستي د ټول په نمبر نمبر باندې خپل هغه او کی ان شاء الله سټے ټیون وید اس السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کلان پیج باندې زه تاسو ټول ته دا سلام کوم او دا می اتروري از بیو د دې وکاس هغه تر غلی او بس نن ډوله اونی کو دا او بس دې پملې ته ټول ته مو تر په ډیډ روم برخښه بل خصوص محمد یاسین یمین خټک او فضل مولا او سمره چې نور ریسټ فیملی دا په ایلزبری کې میربنگول دا او قائم دا او سمره نوربنزګل ازرخان سمره هم چې دی ټول ته موږ په ایڈوانس کې عمر کې ویر کو نو بس تاسو کپ دی موږ باندې وین ډیر خوان به کړي خو بس الله په کو انسان اراده برابر نه دی نو بس تاسو کیمرې په سترګ باندې وګوره امیر فاسد خان ته ور کول صدام خان حال کر السلام علیکم ټول نو مخ خو زه ډیلی کوټلی کلان پیج کتون کو ته دا سلام بل موجا وحید دا ډیلی کوټلی کلان پیج ایڈمن چې دغه موجا ډیره شکریا دو کو چې دو صرف پهل ځل باندې نه هر ځل کې کچې ته خوشی مو کاوی یا کچې ته غام وی دو پکې حاضر وی او خپل ایواس مطابق پکې اغا دو کوي ډیوټي ادو کوي نو موجا ډیره شکریا دو کو بازونن چې دو ټول ملګری راغلی دي او دا اور لګیدل دي او خو سم سم د پوښ وی دو دی موجا ترور وی او امامای زوی مو یسین ما یاغی زوی محمد وکاس نن ډوله وینې کو ریس دا کوټلی خور ته بوسو ان شاء الله ډوله او بروانه او نیکو به هم وی نو بس یاغی دې پوره چې د خلک ورو ورو روانې چې دوی بجې ټیمې ویر کړه ده خو یا فی الحال تقریبا دا سې نیمه سو ګنټه پاتې ده نو چې خلک راشي ان شاء الله به بروان کی وی او ماشاء الله نن بکی الله پاک رحمت عمر وری شي موسم هم دې زګه چې یلی او ستاره نه تر تری ستوري خبره نو الله تعالی دې دغه شونې رحمت بارانو کې پوښ وي او بس ایموجې سایډ نه دې وکاس سومره فیملی چې کومه یو ده کپدی زګې ده کپ بار انګلند کې ده قیوم مدي شو میرونګول ده دې زرخون ده دې سید ما مینو یمین فضل الله سوک چې هم وي هغه ته ډېر ډېر مبارک باد او بس دو شبت زیجی نو بس موږ د دې یو چې کنه کاړه بوې دې نه اغه یغه زه ته اوسو او انیک چې دی یو زل به ډیر ډیر شکریا ډیلی کوټلی کلان زبران پکې ته شو د خیر سره با دینه ملګری ټول پورته شو او بل زه دسی سلام باران الله تعالی شروع کړي خیر سره او الله دې رحم وکړي چې وشي دغه شو د باران د خیر سره دغه چې ډیره خوشکه خوشکی و او دا باران پکې نو دا چرو تاسو به اورئ دغه بوجه باندې راتلیږي بس لاندې کوزي ځکه چې لاندې یمو پکې ده دا د کلي سندري د دې ځای نه لیدلی شي دا لوکیشن د کلي السلام علیکم بس چې څوکې ګوري
موږ طرف نه غوټولو ته اډوانس وکي مبارکي وکاس نن ډولیا ریس نه سین استادیز مره او دغه بس چې څوک ګوري دغه چې کومه فیملی ده په لسبره کې په برمنګم کې موږ طرف نه غوټولو ته مبارکي او باقي دوه بجې ټیم ده ان شاء الله دلته نه دوه بجې رواني جو کوټلې ته وسو کوټلې نه ډولیا راوړو خیر سره او باقي چې څوک ګوري ټولو ته سلام نګو ډولیا دواړه په وځي ډیره مهرباني السلام علیکم وید مراد ته ډیر ډیر مننه چې ته رولې دوه مې خوره او وکاس نن ودلې ډولې او نیکو په یوزې دی ان شاء الله کوډلې ته بو سو ستر جمعات ته او بسال ته نیکو کی دونه بعد بس بس ډولې رو چې ته او موږ طرف نه ټولو کتون کو ته دا سلام والا دې شس دي مسافر دې خدای په ټول شس دي ویلې په امله ته موږ طرف نه او برکی او دته هم نیک تمنای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مجا دلتا خلیل پٹی ترغلی محمد وقاص پلور نومی چی کن دے یسین نجی سیبا امی ایڈی رو شو استو جیو امی سر لکا موجو سر واخم شتیر کرے یا غی دے ودب پا سلسلہ کیو بس تقریباً دوی بجی با جانج روانی جی و کوٹلی خورت بسو او دا چی کن دین دا بس دی پا سلسلہ کی ٹوٹ رکلی محمد علی تب کسی ہے وہ سرا باراتم دے او ڈاکٹر صاحب چکم دے نو بسی تا نو اگه تا ما مخش پیشل امبرکی او چی سوم خالق ما گوری اگه طولو تا امبرکی دا او شپیشلی ایبا خبر از بار بار کام چی ڈیلی کوٹ لیکنن فیس بوک یوٹیوب چینل چی دے نو اگه تا سی لائک کے سبسکرائب کے نو بس دا خبری دی او مجدل ترغلی و خلیل بٹی دا دوی موجا کشر دے خوریمم دے او بس الله دې په خیر باندې دا ودو کی زګه چې کوټلی خور ته تلنه ده او نورې خبرې چې دینو هغه ته محمد علی وکي ته پکې سمیا بارونی رحمت شروع دي فندونه نه اخله او ډیلی کوټلی ګلان پیج لایک یې او شیر یې کوم اوډیو السلام علیکم محترم نوال ډیر ډیر داو سلام بس خیره سانند دی وکاس ډولې پر وګروم د نیکوم ده او خیره سفرونم سٹارټ ده او مومن ګری دی دی به ته پکې سوي او محترم نامو په ملې تا ټول مومن مسلمان ته ډیر ډیر مبارک او ډیر ډیر داو سلام زاسې په سپه کې وایو سر زاسې یا یا السلام علیکم محترم نا ټول مسافر ته داو سلام او نن وکاس او ده یغی ټول فیملی ته محترم نا ډیر ډیر مبارکي او بس ټول مسافر او سلام السلام علیکم ټول کتون کو تا ډېر ډېر دا او سلام او عيد مراد تار کله چې خلیل پټی ته زال بیا رولو او بارون چلو دی بارون ته ونه کتو موږ ته مطلب خپل زریو کلا هغه شکریا ادا کو نن په خلیل پټی کې د محمد وکاس د محمد یاسین دی زوی دی ډوله تیمم ده دی بجې بدین رواني شو نیکوویم دے خیر سا کوڈلی خور تب وزو ان شاء اللہ اللہ دے بکے خیر ہو چی اللہ دے بکے اس قسم تو سوا کیو غا نرو ولی او دی وکاس تی ڈولے سرا اللہ رحمت بارون پمو جا غا کلو کنندہ مرضی خوشکی با او دیتا دوا گوئی چی اللہ دی خیر و دی رحمت بارونو کی دی مطرح خوش ڈاکٹر نوسیہ بسیط علی او خوش منسیہ عثمان ویلوڈ دی اس پتہ دے خبر ہو کی ہے بچی سنگی میں اباؤ کے مجھے خو مخ کے پکے خبر ہو کی بیر بونے برون چھتا قدل ترو دے او بس سنگی میں چھ اباؤ بھی چھ انشاءاللہ بس ایڈو لے رون گے ٹیم دے
خوینیک چې دی ډلی کولی ګلان پیج ایڈمن دی ډیر شکریا زکه اوبال لکه پدی بودا سه مود ډیسکشن وکړو چې صرف دی ځکه نه پدم رشورت نوټس روسی کنه بالکل بالکل به هغه نه روسی ایوا کلی کی ایوا شان بد نه وی او د هر ځای هر ځای خپل هر سړی مو ته ګډي به دی ورور الله دې تصیات ویر کی بیمار ورډر مو ته ګرځاو بیره ولې پوښي وا پرې او مورې بیمار دغه نه باوجود هر ځای ته ځون لسی ډیر ډیر ځینو کې خپل هغه جزای خیر ویر کی بالکل بشک الله دې بس هغه کې برکات وو چی او الله دې دا کې توپی کوي چې ارزه تر اسی یار و غریب او هغه امرس کوي او بس مو تر نه چي دین سمره کتون کی هغه ته بز بیا دا سلام کو ما شکریا به دو کو هغه نه لوا چي دین او بس او دا انجوي کې وی ګره په دې پستر کو یو بل ریکوست دغه دې چې ډیلی کول دی کلان پیج په دې باندې لایک وایي زکه چې دا ویډیو دمرا په سونه سره نه جوړی شي دي کې ایډیټینګ کوي لکه موږ ته پاته ده موږ سره کې نه پوسی موږ وو تک سره د به ریکوست کو چې کړي نه کا سوم ټیم دی بوغه کی جنو ادا سه اشپی سالو رو پوری کور آئی روشی آقا ویڈیو چه تو تو بداوی زی گور مولی چی علا گیوی کرانو زنی ٹیم کم سٹیٹی سویر کی یہ مول اوگری نو موتا پاتا ولی گی چی دورا ویش دی بس پیچ چی دے لائک او سسکرائب کے زکا چی دو ویڈیو چی دے دو دیر اے پٹس نباد تو ستا ای سکرین پر نظر بوند روسی شکریہ دیرہ دیرہ ماننا دیرہ ماننا دا میزبان په کې انټرویو ولا میزبان په کې خبرې میزبان په یو کوم میزبان دا اوس نه په یو کوم السلام علیکم وعلیکم السلام بیا اوس دی وخت خلیل پټی کیو دی یاسین مدیزبی وکاس عرف گنگو یغی نیکو دولے دا لگار سے نندی بس ختمائی ہوتا او مجھے تو رغلی ہو او چوک چے انشاءاللہ خیر سے دور چینل گوری لائک کے سبسکرائب کے اور کمنٹ پہ کہیں مود پر خوشش ہو گی او بکیا چے دے سر مائی دا وہی تا دیا لا وہی سر دیا لا پکشو کی چیز دا موبائل رو دیو او چینل جو گڑے دے او بکیا دے بس ودا غاده کوم بدل کې نور هغه کې امید در باندې په پورو ته دوا سلام ډېر ډېر مننه Thank you.
خاموش اشه خطبا کیجی Thank you.
Gracias.
وي دروا ما وي دروا